بسم الله الرحمن الرحیم دلیا بخون کس نیختن طلب بنا مخبر سلامون و احترامات هست گران و خواگوز ده کلتران کام هیل امان ابتدی دم روح آجور زیگ و تیر شوه در سمو با تاریخ که چه ده اروپا پاره و در اروپا پا منزینوی پره که چه سرنگ حالات و آوزه در نودولا چه تسبیت آقا پس همه توگه زکره و سیگه و پاره مو پیش پرده و محمد تر لسه کره و سیگه او ده ترسان کم کورنی دنده چه ما تسه در کره و اغام باید پس همه توگه سر تر رسه و لسیگه نو رازی چنن مگه خپل نوی ده زمانگ نول نسام لواز ده در سنوان مو ده سلیبی جگری چنن ما منگه ده سلیبی جگرو پاره و لوالو چه سلیبی جگری چه تاویل کی گی ده چه و ده چه تر منز ده جگری را منز هسی او ده جگرو دی جګړو عمل او دلیل چې شاو غرانه ځکه کوم چې تاسو په امره نه وایم تر څو تاسو نن ورځ د صلیبي جګړو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او زده کړئ نو غرانه ځکه کوم صلیب د عیسویانو سپیشل نه خاله یعنی صلیب یو نه خاله چې تاسو کولای شئ په انزور کې وګورئ دا عیسویان ته ډیر زیات سپیشل و دا چې سپیشل و والی اوس به وایو د هغوی په باور یعنی د عیسویانو په باور دغه نه یعنی دا صلیب د حضرت عیسی علیه السلام د شهادت یادونه کوي یعنی د ته یو یادونه کیدله چې عیسی علیه السلام د عیسی علیه السلام د شهادت یادونه کوله نو د لپاره ځکه چې د عیسویانو او د عیسوي دین پیروانو لمدې لپاره د ته ډیر زیات ارزښت درلود او د دې په اړه ډیر یو سپیشل نه خو بیا ګران ځکه کو راځو په یو لسمه زیږدیز پیړۍ کې په یو لسمه زیږدیز پیړۍ کې د مسلمانانو او اروپایانو ترمنځ صلیبي جګړې رامنځته شوې خپل هم دا جګړې چې دي که چېرته تاسو نه پوښتنه کېږي چې صلیبي جګړې د چا او د چا ترمنځ و تاسو به څه شی ورته وایي د مسلمانانو او اروپایانو ترمنځ به یو صلیبي جګړې رامنځته شوې چې موږ ګرانو زده کوونکو مخکې له دې هم په تېر درس کې ولوستل چې کله چې مسیحیت دین د لومړي ځل لپاره پیل شو نو ډېر ځل په اروپا ډېر په چټکۍ سره په اروپا کې خپور شو او ډېرو خلکو د دغه دین ته څه شی وکړه مخه وکړه یعنی ډېر هیوادونه بدون دی یعنی دغه مهال چې د عیسوي دین رامنځته سوی و دا مهال یوازې هسپانیا هغه هیوادونه وو چې مسلمانانو یعنی د مسلمانانو په ولکې لاندې یعنی مسلمانان پرې حکومت کوو نو ټول جایونو کې ټولو هیوادونو کې عیسوي دین وو نو ګرانو زده کوونکو د همدې لپاره د دې په منځ کې د مسلمانانو اروپایانو ترمنځ صلیبي جګړې رامنځته شوې دا جګړې چې وې د اروپایانو پر جامو کله چې دا جګړې رامنځته شوې او کله چې دې جنګ ته یعنی راتلل مخامخ کېدل د اروپایانو پر جامو به صلیبي نښې څه شوې شتون درلودل یعنې دا د صلیب نښه به یې په کالوی باندې څه شوه اوسېدله نو ګرانو زده کوونکو اوس راځو دې ته چې ولې دغه جګړې پېښې شوې د ده دلیل څه شی وو نو راځو د درې دلیلونه درلودل یو دا چې د عیسویانو په اند یعنی د عیسویانو په فکر ختیځ چې همدغه خواګانې وي چې مسلمانان پرې حکومت کوو ختیځ یعنی د شتمنۍ سرچینه یعنې د ده څه فکر کوو د عیسویانو که چیرې موږ پر ختیځ باندې بریدونه یا یرغلونه وکړو نو موږ به ډېرې داسې سیمې لاسته راوړو او موږ به ډېر پکې شتمن سو یوې دا دلیل و چې د جګړې پیل کړې دوهم دلیل دا و چې ایټالویانو سوداګران دې ته علاقمندل چې څه شی وکړي نږدې ختیځ کې د عیسویانو دولتونو تر نظر لاندې خپل سوداګریز مرکزونه جوړ کړي او همدغه مرکزونو کې خپل تګ و راتګ او خپل سوداګریزې لارې چارې څه کړي برابرې کړي دا د دې دوهم دلیلو د جګړو دریم دلیل یې د اشرافو تر یرغل لاندې کروندګرو فکر کوو چې فکر کوو ګرانو زده کوونکو دې داسې فکر کوو چې که موږ همدا کروندګرو خلکو که موږ یعنې اشرافو سره یو ځای سو یعنې اروپایانو سره او د مسلمانانو پر ضد موږ یرغلونه وکړو بریدونه وکړو نو شاید چې په آینده کې زموږ ژوند ښه سي او موږ به داسې سیمو ته لاړ سو چې موږ ډېره شتمني ترلاسه کړو او موږ به خپل د دغه خدمت کولو نه په لوړو طبقو خلکو ته خلاص سو چې دوی داسې فکر کوو ځکه دوی یو جسل او پر مسلمانانو باندې خپل بریدونه شروع کړل او د دې ترمنځ صلیبي جګړې څه شوې رامنځته شوې چې ګرانو زده کوونکو که چېرته تاسو نه هم پوښتنه کېږي چې صلیبي جګړې دلیل څه شی او تاسو به ورته دا درې دلیلونه وایي او د دې تر څنګ که هم پوښتنه اوسه چې د چا او د چا ترمنځ و تاسو به څه شی ورته وایي د مسلمانانو او اروپایانو پر منځ چې دلیلونه یې دا وو او د دې تر څنګ ولې صلیبي جنګونه یادېږي ځکه چې صلیب خپله یوه نښه ده چې دا نښه عیسویان ډېر سپیشل مني یعنې سپیشل نښه ده او په دې باور دي چې دغه نښه د حضرت عیسی علیه السلام د شهادت یادونه کوي نو ګرانو زده کوونکو دا د صلیبي جګړې چې ما د تاسې په دلیلو او د دې تر څنګ چې د چا او د چا ترمنځ شوي دي پوه شوي اوسېږي راځئ چې د صلیبي جګړو پایلې ته رسو چې د ده جګړو نتیجه څه شی وه چې دوی جګړې وکړې بیا اخر کې څوک بریالي شول او پایله څه شوه چې اوس به یې موږ ووایو ګرانو زده کوونکو موږ د صلیبي جګړو په اړه معلومات ترلاسه کړه چې صلیبي جګړې کومې جګړې ته ویل کېږي اوس راځو د دې پایلې ته ګرانو زده کوونکو د صلیبي جګړو پایله څرنګه وه
د اصلا د تاریخ په اوږدو کې اته صلیبي جګړې څه سوي رامنځته سوي، یعنی د مسلمانانو د اروپایانو ترمنځ څو جګړې، اته جګړې چې صلیبي په نوم یادېږي رامنځته سوي دي، چې بیا په 1095 زیږدیز کال نه وروسته د دغه جګړو پایله یعنی موږ ته څه سوه راښکاره سوه، چې موږ ته معلومه سوه چې د 1095 زیږدیز کال نه وروسته د دې جګړو پایله څه وه. اول ګران زده کوونکو، پایله چې شوه اول دا چې په دغو جګړو کې زیاتره څوک اشراف ووژل سو. که چېرې تاسو نه پوښتنه هم کېږي چې د صلیبي په جګړو کې څوک زیاتره ووژل سول، هغه اشراف خلک ول چې اشراف ډېر ووژل سول، او کروندګرو یعنی دا کروندګرو خلک چې ول دوی یو ځل بیا خپله خپلواکي ترلاسه کړه. او د دې تر څنګ فیوډالیزم چې موږ ویلي چې یو سیاسي او اقتصادي نظام و د اروپا په منځنۍ پیړۍ کې، فیوډالیزم چې سو کمزوره سو، د یوه پایله وه. بیا د لویدیځ او ختیځ ترمنځ سوداګري پراختیا وموندله. د لویدیځ او ختیځ ترمنځ سوداګریز لارې چارې برابره سوې، ځکه چې دا ولې د دې لپاره چې دا د صلیبي جګړو ګډونوالو له ختیځ څخه نوي کالي لکه ورېښم توکي، خوراکي توکي او ډول ډول درملونه چې شکل له ځان سره ویوړل. د دې تر څنګ ښارونو پرمختیا او پرمختګ وکاو، ښارونو څه وکاو پرمختګ وکاو، ځکه چې دا دوه مختلفه قومونه ول، دوه مختلفه خلک ول چې مسلمانان اروپایان ول. مسلمانان د اروپایانو د رسم رواجونو دا سوداګري په اړه نه پیدل، او همداسې اروپایان د مسلمانانو کله چې مسلمانان د اروپایانو هیوادونو ته لاړل جګړې کې، یا اروپایان د مسلمانانو هیوادونو ته راغلل په جګړو کې، ډېر شیان هم زده کړل او سوداګریز لارې چارې هم برابره سوې. نو د همدې لپاره ښارونو هم پرمختیا وکړه. بیا د دې تر څنګ په شام ترکیې کې چې دغه جنګونه رامنځته سوي، په شام ترکیې او مصر کې په سلګونو زره مسلمانان چې سل قتل عام کړل، چا همدا اشرافو صلیبي خلکو ترمنځ. او د دې تر څنګ د یونان او روم ادبیات چې ډېر وخت تیر شوی و، ځل بیا د ختیځ له لارې اروپا ته یوړل سو. او د دې تر څنګ همدارنګه اروپایان د مسلمانانو له علومو او فنونو سره اشنا سول، او له هغه جملې څخه د مسلمانانو په سلګونو زره کتابونه یې له ځان سره هم یوړل، او چې تر ننه پورې د لویدیځ په کتابونو کې څه شی لري شتون لري. دا د صلیبي جنګ څه شی وې پایلې وې، چې له ما دن تاسو په دې درس باندې پوه شوي اوسېږئ، صلیبي جګړې په سمه توګه پېژندلی اوسېږئ، او د دې تر څنګ د صلیبي جګړو په پایله باندې هم پوه شوي اوسېږئ. لاړ به سو د کورنۍ دندې په لورې، تاسو کورنۍ دنده دلته څوک پوښتنې دي، تاسو کولی شئ چې د پوښتنو ته په ډېر اسانۍ سره جواب ورکړئ، او بېرته ما ته په کومنټ کې راولېږئ، ځکه تاسو د صلیبي جګړو په اړه په بشپړ ډول معلومات هم ترلاسه کړه، هم زده کړه. او خپل نوي درس چې د رنسانس دوره ده ګرانو زده کوونکو، د دې په اړه به موږ خپل نوي درس کې لولو. مخکې دونه چې زه تاسو داس درکړم، تاسو د درس متن د مخې نه تر اخره او دفعه ولولئ، تر څو چې زه راځم تاسو د تاریخ نوی درس تشریح کوم، تاسو په سمه توګه زده ولرئ. او د دې تر څنګ که غواړئ زموږ له نورو ویډیوګانو څخه ګټه واخلئ، زموږ ویډیوګانې لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ، تر بیا چې زه تاسو راځم او د تاریخ نوی درس تاسو ګران او خوږ زده کوونکو ته وړاندې کوم، تاسو په لوی الله پاک سپارم. الله پامان مو.